فكرتون بودي واخي مونغا غومبات كناس يو يوت من بعد منتخب شريد بلا مقابله سي نومي محمد فاروق خان دينا مونغا دا علاقه د مسائل والي سره او ديو د يوت د پاره و ديو سره ستړي پیدا غيا والي سره سره والي وعليكم السلام جي استاذ خو رټول ناول ډیر شکریا چې مونږ لم مخه کو او راغله دلته کې د یو څو خبرو د پاره ډیر مهرباني زه د یوت نه بلا مقابله بوس شوی ما د ان بي نه او زما خو دا ډومبیا ټول ناول دا هغه دی چې د یوت لپاره ځکه چې تېر شوی الیکشن کې د یوت ممبر پاس شو نو هغه بیا لکه هیڅ هم نه وکړو د یوت لپاره نو دا پیره زما داسې حساب دی لکه چې زه به د سپورټس اکټیویټیز باندې فوکس وکړم زموږ دلته کې اوس د سبا کې خیر دلته کې یو ټورنامنټ مونږ ارینج کړی د یوت لپاره د کرکټ او د دې نه علاوه دلته کې د والیبال ټورنامنټ هم کېږي چې په کې بھرپور حصہ لو او ټول کوي مشترکه آئی کی انٹری کی او بے خوشان مانے مون ٹورنامنٹ سو مارنج کو او بلا خبر دی یوت تبر دتا کدا چے زمون دا کلی یوت ماشاءاللہ چے ڈیر خدے بار سو ڈیر پوی دے نو ما تو الگ ایس مسلم پک دی کنا راضی ما سر کول خم رست گئی او بیا مونگا بڑیر زیاد خیال سادو دخ پے یوت چے زمون چرت خراب نشی زگہ چے نن سبا چے دا کم نشاور چے زون راغلی دی چے ددین مونگا دخ پے یوت ساتو نو هغه به مونږ په اکټیویټیز او په سپورټس باندې په دې شکلونو باندې هغې نه بچ کوو او دغه به زمونږ ډېر غټ کوشش وي چې لکه مونږ خپل یوت د دې نشاور چیزونو نه بچ کوو فاروق خان دلته پلے گراؤنډ څه صورت حال دی دلته خو مونږ ته لکه سرکاري پلے گراؤنډ اویلیبل نه دی د هغې د پاره لړې خبره شوې هم ده مونږ حیدر خان سره بای باندې خبرې هم کړې دي تېر شوې جلسه کې دلته یو شمولیتي جلسه وه د مفید خان دي په هغې کې ما هغه ویلي وو وی پلے گراؤنڈ بتاؤ اس تصدر کو ماں داغی دو پارا عزم کا پکار دا نو بائی بانے مشران کی نی خبر ہے وکی و انشاءاللہ پلے گراؤنڈ میں دیر زر مون تخبل ملو شی بل تا سجا ٹورنمنٹ او ارینج کرے دے دے کم کم زی ٹیمون شامل دے او دے لگم سرپرست لگا دے سرپرستی مسو کے دے ٹورنمنٹ کے خو دا گمبت سپر لیگ دے نو دا کول یونیورسل گمبت پسطہ وانے مونگو باسلے دے د دې نه مخکې مونږ یو ټورنامنټ ارینج کړو چې هغه د ټول مردان په دغه باندې وزلا مردان په هغه باندې مونږ کړو او دا ټورنامنټ کوم دی د سربرستی خو لکه زبه کې لکه یو اهم کردار هم پدې کې لکه دا ټول هر څه په خپل سر باندې کوو دې کې باندې جنگ جګړه راځي نه د غشاني مشکل به پکې ناراضي کې اته سره دې کې تعاون کوي دې کې یو اصل خبر ادا سي چې د دې انټری فیس کې وینو دې خپل اونرز دي هر ټیم پکې لکه مثال زمون ټیم دې دا غي اونرز شیراز بچای دي دا شان زمون نور مرګریم دی به خپل خپل ټیمانه غشت دي نو دا غي پیس باغی جمع کی او باقی دا غي نه علاوه کم خرچه راځي نو مونږ په باندې کو او په دې کې ګورنمنت خو مونږ سره لګی اس کې 57 نه کړځه کې چې باقی په کې مونږ انوالف کړی نه دی یو وړی ټورنمنت دی ان ګوچل په ستا باندې دی د دې نه علاوه مونږ کوشش کوو چې خامخا لکه زمون چې تحصیل چیرمن دی کم بختور خان دی یا زمون د کلی چیرمن دی مفید خان اغي په کې شامل کو اغي په کې مونږ سره پوره پوره مرسته وکي زمون د کلی خو الحمدلله لکه چې فل حال داسې سئس مسائل لا خاص نشته مونږ د خو خامخه یکل دی د روډو لکه مسلې نو اغي باندې خوم کار شروع دی الان کې زمون د خپل روډ مو په دې باندې مو سمیر پرتن خان کار شروع کړو او پوره کو سر ته ورسو دغه شته نور خو روډو نم دی په باندې کار شروع دی او زمون کو لکه مسائل داسې خاص نشته د بجلی مسله واغه حل شوی دا الحمدلله اوس دونه زیات لوډ شډینګ نه کیږي د مخکې په شان چې مخکې بسونه کېدو او بل لکه لا جنگ جگړه بکیو الحمدلله چې نشته داسې خاص لکه خامن دې بکې الحمدلله نو دې ونه موږ خوشاله جی بالکل ما چې کلا کو ما الیکشن د بار هغه کومه یې الیکشن کوم ما خپل مشران سره خبرو کړه نو هغه ما دې چې بالکل ټیک دی الیکشنو کا بیا ما ته د ان پی طرف نه ټیکټ ملو شو چې پای باندې ډیر ځات خوشاله مو زما خوښ وزه د ان پی طرف نه الیکشنو کوم او بل ما سره لکه مطلب چې چاله متلم دا خو اخر کې پتو لګی چې بلا مقابله ځکه چې بل کینډیډیټ نو نو زه دا خبره چې چاله مزه تلې مونږ لکه الحمدلله چې هرڅه ویلي چې بس تاسو به فکر شه او مونږ به تاسو سره پوره پوره مرسته کوو زه پای باندې له ټولو شکریا ادا کوم او ډېر شکریا ادا کوم چې لکه ما سره دومره مرسته کړې ده عالم کې زما الیکشن ونه شو خو بیا ما غي زما مټي مضبوطی کړې دي او ما دې چې بیګم شي ان شاء الله جیت بس تاسو کې الیکشن هم شواله